دې وخت کې زمونږ دا اجتماع او زمونږ دا مجلس او محفل دا د قرآن کریم په نسبت سره قائم شوی مجلس دی. تقریبا دا خبره تاسو د ټولو په علم کې ده کافی تعداد کې ماشومانو هلکان دي او سجینکۍ هغوی قرآن کریم په ناظره باندې مکمل کړلی او د هغوی د حوصله افزایی او هغوی ته د مبارکباد ورکولو دپاره زموږ دا مجلس قائم شوی دی. چونکې دا مجلس د قرآن کریم په نسبت سره قائم دی. قرآن کریم دا بخپله یو ډېر لوی اوچت ډېر لوی مقدس او عظیم کتاب دی او د کوم څیز نسبت چې د قرآن کریم سره قائم شي د کوم څیز تعلق چې د قرآن کریم سره وتړلی شي د قرآن کریم دغه عظمت برکت هغه الله تبارک و تعالی هغه څیز ته هم منتقل کوي. تو یقینی خبره ده دې وخت کې دې مجلس کې موجود افراد چې دي افرادو په اعتبار سره زموږ د دې وخت دا مجلس غټ مجلس نه دی، لیکن کوم نسبت ته وګورو چې دا د قرآن کریم د ختم په نسبت سره قائم شوی مجلس دی په دې اعتبار سره یقینا زموږ دا اجتماع او زموږ دا مجلس دا د خیر و برکت نه ډک مجلس دی او دا ډېر لوی عظیم مجلس دی. نسبت یو عجیبه چیز دی. نسبت به زه تاسو ته یو مثال درکړم. یو ځمکه ده او د یو سړي ملکیت دی، دغه ځمکه کې دی خپل څاروي هم تړي، دغه ځمکه کې دی هلته خره کچرو هم تړي، پیزارو ساره هلته ځي، هغه نه علاوه نور خلک راځي هلته خپل حاجت پوره کوي. لیکن دغه ځمکه د دې مالک دا نیت او اراده وکړه چې دا ځمکه زه د جومات دپاره وقف کومه، دا قصد و اراده یې وکړه او دغه ځمکه د جومات دپاره وقف کړه. اوس دغه ځمکه ده لیکن چې د دې نسبت د الله تبارک و تعالی کور طرف ته وشو چې اوس په دې باندې جومات جوړیږي، په دې نسبت سره فوراً د هغې حکم بدل شو. اوس دغې ځمکې ته چې په هغې جومات آبادېږي هلته څاروي تړل اوس دا جایز نه دي. هغه ځمکه ده، دا نه ده چې اول څه د خاورو جوړه اوس هغه د سرو سپینو زر وګرځېده، نه داسې نه ده. هغه د خاورو جوړه ځمکه ده، هغه ونې بوټي دي په هغې کې، لیکن نسبت د الله پاک کور طرف ته وشو، الله طرف ته وشو چې اوس به دلته جومات آبادېږي. په دغې نسبت سره د هغې حکم بدل شو. اوس هلته نه ته څاروي تړلی شي، نه هلته ته څه اودسمات یې کولی شي، نه اوس ته هلته د پیزارو سره تللی شي. دا حکم ولې بدل شو؟ دا حکم د هغې بدل شو د نسبت په بدلېدو سره. دنیا کې دا نسبت ډېر لوی څیز دی.
اولی نسبت زید عمر بکر طرف تا هغه حکم نو، لیکن وسی چې نسبت هغه الله تبارک وتعالى طرف ته وشو چې بده بد الله کور جوړیږي، نو فورا دا هغه نسبت توجه نه د الله پاک د نوم هغه عظمت هغه ته منتقل شو. او دا شان کوم غور وکړو زمونږ دا مجلس چونکې د الله پاک د عظیم کتاب د الله پاک د کلام مقدس په نسبت سره قائم دی، اعتبار سره دا ډېر لوی عظیم مجلس دی. الله تبارک وتعالی دې مونږ ته دې دا خیر او برکت نصیب کړي. څنګه چې ما دا خبره عرض کړه چونکې دا دې وخت کې مونږ را جمع یو او هغه ماشومانو الکانو جنکو ته مونږ مبارکباد ورکول غواړو چې د کم ماشومانو عن قریب ختم کېدو والا دی. زه د خپل طرف نه او دې مجلس کې چې موجود څومره ملګري دي د هغوی د طرف نه دغه ماشومانو ته د هغوی چې کوم والدین دلته موجود دي یا دننه کور کې د هغو میاندې موجود دي، نور رشتہ داران را جمع دي، نو زه د خپل طرف نه او د دې ټولو ملګرو د طرف نه هغوی ته مبارکباد ورکوم د زړه د ژورې نه. الله تبارک وتعالی دې د هغوی دپاره د هغوی د رشتہ دارانو او والدینو دپاره دا ختم د خیر او برکت سبب او ذریعه وګرځي او الله دې د هغوی ته مبارک کړي. محترمو دوستانو، بنیادی چیز د یو انسان په ژوند کې هغه عمل دی. عمل یو داسې چیز دی چې د دې سره الله پاک د انسان کامیابی تړل. خبرې کولو والی یا خبرې اورېدو والی تر څو پورې چې خبره په عملی ژوند کې نه راغلی نو دا خبره نه کولو والا ته فائدہ ورکوي او نه اورېدو والا ته فائدہ ورکوي. कामयाबी काम से होगी न कि हुस्न कलाम से होगी, जिक्र के इल्तिजाम से होगी, फिक्र के एहतमाम से होगी. तो इंसान कामयाबी अल्लाह तबारक व तआला द अमल सर तड़ले दा कल चियो खबर अमली जवन की राशि दे दा गैर पार अमली कदम उचत की तो बस द पार द कामयाबी फैसला वजी और का खबर अमल की नहीं खालिद और दो दहावद पूरी तावरवलो दहाद पूरी तो पदे सरा दे इंसान तक कामयाबी निशे मिलावे दे. तो जब मुख्तसर यो खबर दुआ रस्कोमा का ज़ेम दा अमल पर जज्बे सर दा खबर हो कम होता सो दा अमल पर नियत और जज्बे सर वाव रही नो यकीनन दे मजलिस बा मंगता डेल लो खैर और बरकत और फायदा रावरसी. तो कुरान करीम फजाइल को मंगा डेर औरू अदा से मजालिसु के अल्हम्दुलिल्लाह मंग मुसलमानान यू मंग तर शिरकत अल्लाह पाक तौफीक रा के मंग शरीकी हूँ. ज दे मजलिस के यू अहम खबर कोल वाड़मा खबर दादा यो मुकबानी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा जमऊ पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमायो कि जे उत्सो खबरे कवल वाड़मा द नसीहत यो उत्सो खबरे कवल वाड़म तासो की सोक दासे दे चागा खबरे जमाने इज्दा की पल अमल की उमरावली औ मख के नूर तहुम वरसई. हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ वको द अल्लाह रसूला दे कार द पार ज तैयार यम खबरे ज तासो ना अगस्तल वाड़म तासो इरशाद फरमाए जब याद कम खपल अमल के बेमरावलम औ मख के नूर तबई वरसोमा. पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पिंजशपग नसीहतुन इरशाद फरमाइली दी. आगे नसीहतुनों के यौ नसीहत सदागे मुख्तसर वजाहत कोल वाड़म आगा नसीहत दाऊ इत्तकिल महारिमा तकुन अअबदन नास. इत्तकिल महारिमा तकुन अअबदन नास.
تاسو خپل ځان د حرام کارونو نه بچ کړئ، د محرماتو نه خپل ځان بچ کړئ. تکون اعبد الناس، تاسو شمار با په دنیا کې چې د ټولو نه زیات عبادت گزار خلک دي، تاسو شمار با په هغه خلکو کې راشي. ګورئ لږ توجه ساتئ، دا تقوا چې ده چې د دې سره الله پاک د مسلمان کامیابی تړل ده. د دې تقوا دو پهلو دي، یعنی د دې دو طرف او دو جانب دي. د تقوا یو پهلو یو جانب خدا دی چې الله تبارک وتعالى چې کوم کارونه موږ ته د کولو د پاره راکړي، د کوم کارونو چې الله پاک موږ ته د کولو حکم راکړل، مثلا د مانځه موږ ته حکم دی چې تاسو مونځ قایموئ، زکات یو سړی صاحب نصاب دی او د شریعت حکم دا دی چې د زکات ادایګي کوي، حج هغه باندې فرض دی د حج ادایګي کوي. دا کارونه دي ته اوامر و یو خدا د کولو کارونه دي، د دې هم د تقوا سره تعلق دی. لیکن د تقوا چې کم دویم جانب دی، کم د دې نه زیات اهم دی، هغه دی الله پاک موږ د بعضې کارونو نه منع فرمایلی وو، هغې ته نواهي وی خپل ځان د هغې نه بچ کول دي. نه لږ توجه به ساتئ. یو مسلمان د هغه که د عمل جذبه جوړه شي، هغه دا غواړي چې ما عملي میدان کې قدم کېښودی، نو زیات تر د هغه توجه ذکر و اذکار د قرآن کریم تلاوت او کم اوامر چې دی هغې طرف ته د هغه توجه ځي او دی دا تقوا شماري. دی به نوافل په زیات مقدار کې شروع کړي، نفلي روژې به نیسي او تسبیح به روالي، تسبیحات او ذکر و اذکار کې به ځان مشغوله کړي، د قرآن کریم تلاوت به کوي. لیکن د تقوا دا دویمه پهلو چې ده، کم چې د دې نه زیات اهمه ده، دې طرف ته ډېره کمه زمونږ توجه ځي. مثلا دې خبرې ته چې مال خپل ځان د حرامو نه بچ کول دي، مال خپل ځان د دروغو نه بچ کول دي، مال خپل ځان د غیبت نه بچ کول دي، دا زمونږ په کاته کې رسراړو د تقوا حصه نه ده. تقوا متقی زه جوړېدل غواړم، تسبیح به روالم او صف اول کې به کینم تسبیحات، لیکن نه د دروغو نه پرهیز دی، نه د دھوکې نه، نه د غیبت نه، نور چې کوم حرام کارونه دي د هغې نه پرهیز نشته. عالم کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ارشاد مبارک دې حدیث کې پیغمبر علیه السلام فرمایي اتق المحارم تکن اعبد الناس. که ته لوی متقی او پرهیزګار جوړېدل غواړې، نو ستا دپاره د ټولو نه اهم کار چې دی هغه خپل ځان د حرامو نه بچ کول دي. ترنو دوستانو دې حوالې سره په موږ کې ډېره لویه کمي ده، په موږ کې ډېره لویه کمي ده. کم حرام کارونه دي د هغې نه بالکل پرهیز نشته. وګورئ پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخکې دا چونکې د زنانو مجلس دی، زنانه دې توجه ساتي که هغو ته آواز رسي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخکې د یو دوو زنانو تذکره وشوه، ترمذي شریف روایت دی. صحابه عرض وکړو د الله رسول یو زنانه ده او هغه ډېر زیات ته نوافلو اهتمام کوي، نفلي صدقات ورکوي، روژې نیسي، ذکر و اذکار د قرآن کریم تلاوت اهتمام. لیکن هغې کې یوه کمزوري ده، کمزوري دا ده چې ډېره زیاته جبوره ده، غیر چاپېره ګاونډ کې خلک د هغې نه ډېر زیات په عذاب دي. او دویم یو زنانه ده چې هغه د نوافلو څه زیات اهتمام نه کوي، زیات نفلي روژې نه نیسي، نفلي صدقات، بس فرائض او واجباتو باندې هغه اکتفا کوي. لیکن د هغې اخلاق ښایسته دي او د هغې نه غیر چاپېره ګاونډ خوشحاله دی، د هغې د لاسو پښو نه چاته تکلیف نشته. اوس دلته تاسو توجه ساتئ، پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې اولنۍ زنانه متعلق ارشاد فرمایو، د دې اولنۍ زنانه متعلق چې هغه د نوافلو ډېر اهتمام یې کاوه،
لیکن چونکہ غیر چاپیرا گاونڈ کی تے خلق پریشان ہو خلق تے تکلیف رساو پیغمبر علیہ السلام ارشاد فرمایو کہ دغه زنانه چې دا ولنۍ دا جهنمی دا به جهنم ته ځي اگر چې د نفلونو ډېر لوی کثرت دی او د دې بلې زنانه متعلق پیغمبر علیہ السلام ارشاد فرمایو چې دا به جنت ته ځي دا جنتی دا او بیا ارشاد فرمایو چې لا يعدل بالرعا د پرهیزګارۍ او د حرامو نه د ځان بچ کولو برابر بل څه نیکي او تقوا او پرهیزګاري نشته د ټولو نه لویه پرهیزګاري دا ده انسان خپل ځان د ګناهونو نه بچ کړي نو محترمو دوستانو نن دې طرف نه مثلا که زموږ معاملات موږ وګورو زموږ د باغونو کې چې کوم اغستل خرڅول دي هېڅ قسمه تپوس نشته مثلا باغ دی زما د شلتالوالو باغ دی یا د بل څه شي باغ دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام د بیع سنین نه منع فرمایله چې تاسو د 3-4 کالو بیع مه کوئ زه دغه باغ راوالم خرڅ کمه او زما هغه حلال روزي هغه په ما باندې حرام وګرځي د دې خبرې زه بالکل معلومات نه کوم که یو مسلمان ورور ما ته د دې خبرې وصیت کوي چې بھائی دا کار ستا ناجایز دی ستا دا روزي چې نه دا حرامه شوه دې ته زه بالکل توجه نه ورکوم او بس دین ما نوم ګرځول دی بس د دغې نفلي صدقې خیرات او د مونځ اودس او زما په نظر کې د دغې خبرې څه اهمیت نشته محترمو دوستانو پیغمبر علیہ السلام فرمائی اتق المحارم تکن اعبد الناس تاسو خپل ځان د حرام کارونو نه بچ کئ ځان د حرامو نه بچ کئ تاسو شمار که تاسو دا غواړئ چې لوی عبادت گزارو کې زموږ شمار رالی نو تاسو په هغو کې شمار شئ نو ما دا خبره عرض کوله محترمو دوستانو چې د تقوا اهمه پهلو هغه خپل ځان د محرماتو نه او د حرام کارونو نه خپل ځان بچ کول دي د دې خبرې ډېر لوی اهمیت دی او محترمو دوستانو دې وخت کې تاسو موجود یئ بره زنانه هم موجود دي زموږ دا بعض عادتونه چې کم ناجایز عادتونه دي هغه داسې دي چې د هغې اثر زموږ په اولاد باندې پریوزي او د هغوی هغه بنیاد بیا غلط پریوزي مثلا زما عادت د دروغ ویلو دی دا یو حرام کار دی نو کم از کم مال دې خبرې کوشش پکار دی چې د خپل بچي مخ کې د خپل دا کم کشر کل دی د دیو مخ کې زه د دروغو نه پرهیز وکړم ځان بچ کړم ځکه چې که زه د دیو په مخ کې دروغ وایم او زما دې بچي ته را پته لګي معصوم بچی دی ده ته را پته لګي چې زما دې مشر ورور پلار دې وخت کې را دروغ ووی او د هغه په مخ کې زه د دروغو نه پرهیز نه کوم نو د هغه بنیاد به په دې خبره باندې پرېوځي چې دا دروغ ویل دا څه جرم او ګناه نه دی یا چې دی لویږي نو دا عادت په هم نه دروغ ویلي دې د وجې نه بعض داسې کارونه چې هغه زما که یعنې زما خپل عادت خراب شو دی نو ماله پکار دا دي چې د خپل اولاد مخکې زه د هغې نه خپل ځان بچ کړم چې په هغوی باندې بد اثر نه پرېوځي او د هغوی بنیاد غلط نه پرېوځي دا د اولاد د تربیت متعلق یو مختصر غونته کې ما دې خبرې طرف ته اشاره وکړه پیغمبر علیه الصلاة والسلام مخکې یو زنانه خپل بچي ته آواز وکړو معصوم بچی و هغه د هغې خواله نه راته نو زنانه هغه ماشوم ته وویل ته زما خواله راشه تا ته به زه څه شی درکړمه ماشوم را روان شو پیغمبر علیه السلام د هغه زنانه نه تپوس وکړو چې تا چې دې ماشوم سره دا وعده وکړه دا خبره دې وکړه چې ته راشې زه به تا څه شی درکړم نو دې وخت کې دله د ورکولو دپاره ستا سره څه شی موجود و زنانه عرض وکړو د الله رسوله جی ها زما سره څه کجورې ما هغه ورکول غوښته پیغمبر علیه السلام ارشاد فرمایو چې که چېرې ستا سره دا کجوري نه وې د ورکولو دپاره څه شی نه وي او تا د خپل ماشوم ته دا خبره کړې وې نو د دې ماشوم بنیاد به دا جوړ شوی او د ده طبیعت به را جوړ شوی و چې دا دروغ ویل څه ګناه خبره نه ده او بیا په لویوالي ده هم دروغ وي نن که موږ غور وکړو خپل حالت باندې په ماشوم دی موږ هغه له دغه د دروغو را خبرې مستقل د هغه په مخکې د دروغو نه څه پرهیز نه کوو دوکان ته نه ځي زه به ورته څه
یعنی خبر حکم چې بای ته لاړ شه دا چیز راوړه تا ته به دا شی درکم تا بدلته بوزم حالانکې دا ټولې خبرې د دروغ وي نو بیا دغه زمونږ واړه لویږي او د هغو په عادت کې هم دا خبره پرته وي. محترمو دوستانو موږ له د دې خبرې نه اتق المحارم تكن اعبد الناس خپل ځان د حرام کارونو نه بچ کول. ځکه وایي د حرامو مثال یو ډېر لوی اوچت مفتی دی او ډېر لوی بزرګ دی. هغه فرمایل او دا تقریبا د یو حدیث خلاصه ده ګورئ که موږ ډېر نیک اعمال کوو لیکن د نیکو اعمالو سره موږ د ګناهونو نه پرهیز نه کوو. وایي د دې مثال بالکل داسې دی لکه یو سړي قیمتي کپړې واغستې یا قیمتي بسترې څه کمبلې واغستې او د هغې نه یو صندوق ډک کو او د هغې صندوق ته یو د اور وړوکې غوندې یو سکروټ هغې سره واچوله. اوس که زری او که پسې دغې سکروټې نه به دې کمبلو کپړو ته ور ولګي دا ټولې کپړې به وسوځي ټیم به لګي لیکن دا کپړې یا کمبلې به وسوځي. نو بالکل دغه مثال د ګناه دی که د نیک اعمالو زموږ سره لوی صندوقونه دي ذخیرې دي لیکن بل طرف ته موږ ګناه کوو نو د دې ګناه مثال دغه د اور دی دغه د اور دا سکروټه موږ خپل نیکو ته اچول نو هلته زموږ نیکۍ بربادېږي. نو د ګناهونو نه پرهیز خپل ځان بچ کول دا ډېره اهمه خبره ده او په دې باندې مسلمان کامیابي الله پاک د هغې مدار ګرځولی. دې وخت کې د دې مجلس مطابق یو مسله عرض کم د زنانو چونکې زیاتره هغوی د مسایلو نه بې خبره وي. نن سبا د دې زمونږ په دې معاشره کې د لوښو خرڅولو والا پولو یا نور څه کم څیزونو خرڅولو والا دي صابونونو والا اکثر دې کوڅو کې ګرځي او زمونږ د کورونو دا زنانه چې دي دا زنانه دغه خپل ویښته چې دي کم منګس کړي دا ویښته دي جمع کوي او په دیر دا پولو خرڅولو والا یا دا نور کسان چې دي باقاعده دا د زنانو دا ویښته علي په دې باندې صابون واغس یو شی بل شی. نو دا مسله د زنانو ته رسول غواړي چې الله پاک د انسان د وجود محترم ګرځولی ولقد کرمنا بني آدم د دې انساني جز خرڅول دا بالکل حرام دي. په دې ویښتو چې کومه پیسه راله دا پیسه او یو سړی خنزیر خرڅ کړي په هغې باندې څه قیمت او پیسه حاصل کړي په دې کې څه فرق نشته. دې د وجې نه دا خبره زنانو په علم کې پکار ده چې د دې ویښتو خرڅول دا جرم عظیم دی او ډېر لوی ګناه دی. خپل ځان د دې نه بچ کول پکار دي. دا ما تاسو ته به طور مثال یو یعنی مثال به درکو چې چونکې دې نه علاوه نور په سونو مسایل دي چې د هغې نه موږ ته علم شته نه زموږ زنانو ته موږ لا کم از کم د خپل زنانو ته هم داسې مجالس خپله موږ جومات کې کینو درس قرآن کېږي هغې کې څه واورو هغه پیغام کور ته رارسول تبلیغي جماعت سره یو جوړ ربط ساتل ځکه هلته ډېرې خبرې علم کې راشي دا زنانو ته یا د مستوراتو جماعت کې دا خپل کور زنانه د خپل ځان سره بول هغوی د دې دا دین د دې خبرو نه آګاه کول دا هم د نارینهو په فرایضو کې یو اهم فرض دی. موږ کله یو طرف ته دا تپوس کوو چې بھائی تا چای تیار کړلی که نه روټۍ تیاره کړې ده که نه نو دغه شان زموږ فرایضو کې دا هم دي چې موږ دا زنانه باقاعده هغې نه تپوس وکړو چې بھائی تا مونځ کړلی که نه د قرآن کریم تلاوت تا کړلی که نه دا هم زموږ فرایضو کې جوړېږي چې د هغو نه موږ د دې معلومات وکړو. محترمو دوستانو ما یو څو منتشر خبرې تاسو مخکې عرض کړې او دا خبره مې شروع کې عرض کړه چې بنیادي څیز هغه عمل دی. که موږ خالي دا خبرې هم خپل دماغو کې کېنو خپل عملي ژوند کې راولو نو انشاءالله تعالی دا مجلس هم زموږ لپاره د کامیابۍ یو لویه ذریعه ثابتېدی شي. دغه شان دې مجلس کې یا بر زنانو کې داسې څوک چې د اوسه پورې د قرآن کریم په زده کړه کې د هغوی نه سستي او غفلت شوی په دې کې دا خبره یاد ساتئ د قرآن کریم د زده کړې لپاره د عمر څه معیار نشته چې باید د 15 کالو ماشوم زده کولی شي
او د 50 کالو یو بوډای نشي زده کولای داسې نه ده دا چې څنګه د 50 کالو د 100 کالو یو نوجوان دا زده کولای شي دغه شان کړي یو سړی عمر لست یا 100 کالو ته رسېدل نو هغه هم دا قرآن کریم زده کولای شي نو دې کې زمونږ نه سستی غفلت شوي نو چې موږ دې مجلس کې دا عزم اراده وکړو ان شاء الله تعالی موږ به هم د قرآن کریم دا الفاظ زده کوو د دې د معنی او د مفهوم د زده کړې به کوشش کوو او خپل ژوند به د دې مطابق جوړو ان شاء الله ټول تاسو دې خبرې اراده کوئ که نه او نو چې دې کې شرم عار نه دی پکار الحمدلله هر ځای کې سهولت دی او قرآ علما حضرات موجود دي خو په اسانۍ سره موږ دا خپله کمزوري لرې کولی شو الله تبارک وتعالی دې موږ ته دې په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي او د دیني مجالسو سره او د هغې سره د جوړ ساتلو د الله موږ ته توفیق راکړي او د قرآن کریم چې څومره حقوق دي د هغې حقوقو د ادایګۍ د الله موږ ته توفیق راکړي آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین